چې اول دې جټه کړي نو یار په مره کې مې وبچرته تیریږي مهذب شان خوشبوره باندې لګي په دلاره پښتانه چرته قربان دې شم قربان دې شم ډېر ښه ډېر شیر دې جان به چې مان د ماز لته پوسنه کوي او دا خلک سومره ګران سوالونه کوي ډېر ښه مان د ماز لته پوسنه کوي او دا خلک سومره ګران سوالونه کوي او زه چې بار باندې خلل يم چا هغه پنځه وخت مونږ نه واه ډېر ښه ډېر والد سي سپورټ کوي کور فیملی ټول سپورټ کوي سره نه کوي د دنه د هغه دی اونستا لاس ته د پښتنو په بربادی کې بیا د چا لاس ته یو د منګلو په ارمان جوړ بل مزدرو خړو دایو می د مور لاس دا بل واه دا یو ځل بیا وای ډیر یو د منګلو په ارمان جوړ بل مزدرو خړو یو می د مور لاس ته دا بل به د بابا لاس ته س په ارمان ارمان مړ شو مات سوی غو نشو د بلتانه په اورخته شو هغه وی بیا به یو زین شو پریده چې نن دې کې سم او جاړم چې تب بدل شوی زګورې هغه مو ستا په سر شرطونه دم زه مجیبه يم او اي هاي نو مين نکړم او کنه ساده يم او در لذي قبر لذي زب در سره يم صحیح ولګی دا زه نه چا راغوم د پروګرامو په بیا کې سم نه او کنه چې مې چې لګی دې چا هو ګورو شه باندې بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو حافظ کرنی ماسره موجود دی پروگرام ورته هر کله ستړي مې شو په خیر اغله ماشاءالله د دین درې کال مخې موږ پروگرام کړو هو ډېر ورکوټ او هغه پروگرام هم زه په دې پروگرام کې اوسم تاسو کې ته شي خو سي سره موږ لوړ شوې دی حافظ بھائی څنګه یې خی ژوند زندگی خرونه ټول لړو منه خوستا سو نړې نړې ونه کوم یو ځل بیا راغله خوشاله راته اوسې ډېر ډېر مهرباني مننه خوشالي ګو چې دا بچي د پښتو ژبې د پاره کار کوي او شعر شاعری کوي بیا د د مینا د خلوص مونږ ته ټیم راکړو یو جهان وننه بیا تاسو هم ډیر مهرباني خوشاله سي سبا وړاندې کې اور دین کو کتن کو تا رومنه خو بده سو شعر نه سٹارټ واخلو ما جی جی ارشاد سو یو راکړو شیر نه دی جان به چې مان د ماز لته پوسنه کوي واه او دا خلک سومره ګران سوالونه کوي ډیر ښه مان د ماز لته پوسنه کوي او دا خلک سومره ګران سوالونه کوي او زه چې بار باندې خلل يم چا هغه پنځه وخت مونږ نه واه ډیر ښه ډیر ښه او وای چې چې نه د نه د هغه دی او نه ستا لاس دی نه د دا نه د هغه چنه د دو نه د هغه دی او نستا لاس ته د پښتنو په بربادی کې بیا د چاله واه ډیر ښه چنه د نه د هغه دی او نستا لاس ته د پښتنو په بربادی کې بیا د چاله است یو د منګلو په ارمان جوړ بل مزدرو خړو دایو می د مور لاس دا بل واه دا یو ځل بیا وای ډیر ښه یو د منګلو په ارمان جوړ بل مزدرو خړو یو می د مور لاس ته دا بل به د بابا لاس ته او خوب می لیدل دی شاعری ډیر ښه ډیر ښه ډیر وی چې سده مزغونه سلا واخله سده زړومنه چې ساغم نو سور سره تومنه ډیر ښه سده مزغونه سلا واخله سده زړومنه چې ساغم نو سور سره تومنه او د امن ناوی له سنگار دی په شریک وشي ما د ناصر اوري ته ول رانجه وا ډیر ښه ډیر ښه د امن ناوی له سنگار دی په شریک وشي ما د ناصر اوري ته ول رانجه ومنه سپارمان ارمان مړ شو ما چې سوی غو نشو د بلتانه په ورخت شو هغه وی بیا به زین شو په د چنن نه کې سم او جاړه وا وا دا یو ځل بیا ایسه په ارمان ارمان مړ شو ما چې سوی غو نشو د بلتانه په ورخت شو هغه وی بیا به زین شو په د چنن نه کې سم او جاړه ما او چې وی پختون پکې ایمان نه وي مزه نه کوي او چې په نامه پسې خان نه وي مزه نه کوي وا قربان چې وی پختون پکې ایمان نه وي مزه نه کوي او چې په نامه پسې خان نه وي مزه نه کوي چې په محفل کې سر ګلان نه وي مزه نه کوي چې په چمن کې سر ګلان نه وي مزه نه کوي او په محفل کې شاعران نه وي مزه نه کوي وا قربان قربان ډیر ښه او زما د زړه په کور دی ور نه لګي چې ستا د دنګي ځواني سر نه لګي
او چې څوک می ود نیلاسه هم نه نیوم زما په یو حالت کې شر نه لګي وا ډیر ښه ډیر ښه او تبه بدل شوی جی جی تعلیم شته او جی تعلیم خو جاری دی کما پورې ورسې میټریک کې مجي بس ها میټریک ته ورسونو او کنٹینیو دی مثال الحمدلله نظرنګ کنٹینیو دی او ان شاء الله وی مون کنٹینیو مخ ها والد سے سپورټ کوي کور فیملی ټول سپورټ کوي سره نه کوي ټیک ټاک باندې ما غا ویډیو کتلې وا بالکل ډیر مزهیا ویډیو وا او خو خبره دا چې تا سپورټ کې غټنګ کې هو نه سپورټ کاولې کنه نه هو چې تعلیم کوي دا خبره خود چې لګا په کار دا وی چې لګا دا کروشل سټیج وی کنه دا 8 9 10 په کار دا چې دی کې هر یو معشوم هر یو کم اکټیویټی چې کې هغه کم کیو تعلیم ته توجه ډیر ورکې بس مو خدا دې تقریبا هغه یو ایگزام پاتې دي نو کور نه سپورټ خدا سي دی لکه چې زما د یو نه نه کم هم سپورټ کوي او د مور نه نه کو هغه لار باندې ټیم کې موږ ته پتا و سپورټ کول او راوست بالکل پکار دي چې لکه بالکل پکار دي چې لکه معشوم کې ټیلنٹ وی او هغه خول غواړي مینوال ته س اکټیویټی کول غواړي قدم د پلار هغه باندې زی تاسو مثال پلار تاسو شاعر دی کنه هغه پالو کوي الحمدلله غوي شاعر دی او دا وینه متاثر ایم دغه چې هغه د دوک کتابونو خالق ته نو هغه ټډی کو مقصد نور به سره وړي او دغه سو شیر نه چې تب بدل شوی زګوره هغه یما ستا په سر شرطونه دم زه هم عجیب یما ای هی نو مین نکړم او کنه ساده یم ولر لذی قبر لذی زبد حسد وا دا یو زل بیا چې تب بدل شلی زګوره هغه یم او ستا په سر شرطونه دم زه هم عجیب یم او ای هی نو مین نکړم او کنه ساده یم ولر لذی قبر لذی زبد سره یم او د جانان کړه په غره چته تیریږي دا خبره مې پزله چرته تیریږي ډیر ښه د جانان کړه په غره چرته تیریږي دا خبره مې پزله چرته تیریږي او چاول دی جټکړی نه ویارا په مری کې مې وبچرته تیریږي ډیر ښه یار چاول دی جټکړی نه ویارا په مری کې مې وبچرته تیریږي مهذب شان خوشبوره باندې لګي په دلاره پښتانه چرته تیریږي قربان دې شم ډیر ښه